غزوه خندق دا په پنځم کال د هجرت د نبی علیه الصلاۃ والسلام شوه دی. د شوال میاشت و د ورکوټی اختر میاش د بنو نذیر یو کسو چې دا غنوم حوی ابن اخطب و دا بنو نذیر یهود و نبی علیه الصلاۃ والسلام د مدینی منورینه جلا وطن کړیو ایستلیو د مدینی منورینه. نو دا هغه غصه په زړه کې وا. نو دا حوی ابن اخطب د مکه په قریشو پسې لاړ مشرکین مکه پسې او هغې ته یې وویل وی مونږ غم ستاسو ملګری یو او په مدینه منوره کې زمونږ رونه بنو قریزه هم پاتې کیږي هغه به هم ستاسو ملګری او د خیبر چې کوم یهود دی هغه به در سره ملګری او ګرځو د عربو چې څومره قبیلې دي دا ټولې راټولو او راځی چې په مسلمانانو باندې حمله وکړو ختم کو بیخکنی وکړو په مدینه منوره باندې حمله کو. نو د مکه مشرکین چې دا خود نبی علیه السلام د مخ کې نه دشمنانو د مسلمانانو د بیخکنی پسې هغې اسې لګېدلی وو خو زړه یې نشو کولی چې په مسلمانانو باندې حمله وکړي ځکه خپل انجام یې په غزوه بدر کې هم لیدلی و په غزوه احد کې هم لیدلی و. نو زړه یې نشو کولی چې په مسلمانانو حمله وکړي. نو دی حوی ابن اخطب ورته وی دا ځل در سره مونږ تمام عرب یو ځای کو او راځی په مدینه منوره به حمله وکړو مسلمانان به ختم کو. د مکې مشرکین په دې باندې رضا شو. بل یو کافرو دا غنم دی کنانه ابن ربیع دی لاړو او د مکې او د مدینې منورې په دې منځ کې یوه قبیله فاتح کېدله چې هغې ته به بنو عطفان وي. نه بنو عطفان چې دا اجرتیان خلکو اسې د سارا غونته خلکو اجرتیان وو چا به چې مړی کو دوی له به پیسې میسې ورکړه دوی به پیسو باندې مړی کول. نو دا کنانه ابن ربیع په دې بنو عطفان پسې ورغې ویره تاسو د مکې د مشرکینو ملګرتیا وکړئ ځکه ستاسو دین او د دوی دین خو یو دی. مسلمانان ستاسو هم دشمن دي د مکې والو هم دشمنان دي هغې د حملې اراده کړې ده نو تاسو ورسره ملګرتیا وکړئ چې دا مسلمانان په یړه باندې ختم کړو. دا خو اجرتیان خلکو د هغوی خو د پیسو سره کارو نو تمه یې وله هم ورکړه تمه ولا دا ورکړه وې د خیبر چې څومره کجوري کیږي کنه د هغې نیمې کجوري به مونږ تاسو له درکو. اوس دا خو لوی مال دی کنه یو سړي ته ته ووایي زما مرګتیا وکړه او د بونیر چې څومره غنم دي نو دا نیم غنم به تا له درکوما. نو دا خو څه لږ فصل نه دی. نو کنانه ابن ربیع دی بنو عطفان ته وویل وی د خیبر چې څومره کجوري دي مشهوري کجوري دي د هغې نیمې کجوري به مونږ تاسو له درکو خو مرګتیا خو وکړئ. بنو عطفان هم تیار شو. دا خو سخت جنگجو خلکو مړي به په پیسو کول بدماشان به خلکو له ورکول په پیسو باندې دوی ورسره ملګري شو. دلته نبی علیه الصلاۃ والسلام ته خبر را ورسېدو چې یاره بنو نذیر یو چال چلوله دی هغې پخپل خوم د خیبر یهود هم د مکې مشرکین هم بنو عطفان هم دا ټول راجمع شوي دی او په مسلمانانو باندې حمله کول غواړي څه وکړو. نبی علیه السلام پریشانۍ کې شو. دلته نبی علیه الصلاۃ والسلام خپل صحابه کرام راټول کړو په مسجد نبوي کې مشوره ترې اخلي څه وکړو. ټول عرب زمون خلاف یو ځای شوي دي په مونږ باندې حمله کول غواړي څنګه به ځان بچ کړو تاسو ما له مشوره راکړئ. هر صحابي به مشوره ورکوله جدا جدا. په دې کې سلمان فارسي رضی الله تعالی عنهم ناستو. سلمان فارسي رضی الله تعالی عنهم فاسدو پیدا الله پاک پیغمبره مونږ باندې به په پارس کې چې کله داسې هنګامي حالات راغلو یو مشکل به راغلو نو مونږ به یو کار کو د کم طرف نه به چې مونږ ته خطره و مونږ به هغې طرف ته کنده وکنسته خندق وکنستو بس دی خوا به مونږ ناستو دشمن به چې د کندې غاړې له راغې په مونږ پسې به نه شو راتلی ځکه اوښان دي اسونه دي پیدل دي دا خو په اوانه شي تلی که نه.
نو د خندق نه بده خوانه شورات له نو دشمن به اخوا پات شو مونږ بده خوا پات شو. نبی علیہ الصلات والسلام ته دا مشوره ډیره زیاته خو خراله مسلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. او نبی علیہ الصلات والسلام او فرمائل وی راضی چی پدی باندی عمل اکو. نو جبل سلع ورتوی لیشی دا اغی خوات نبی علیہ الصلات والسلام چکم مدینه منوری تا دا داخلی دو لاروا التا نبی علیہ الصلات والسلام پخپل نقشه کی خودلا دا سکرخی پخپل رو کاغلی دا خندق لس میل خندقو لس میل خندق او لس لس گزای لس لس کسانو تا اوالکو وی لس کسبا لس گزای سکی کنی دا نبی علیہ السلام پخپل دا نقشه ورتا وکړه. صحابه کرام شروع شو خندق کنی او نبی علیہ الصلات والسلام پخپل هم لګیا دے خندق کنی. دا خندق پورا کامل کیدل دا صرف پشپگ ورځو کې وشو. لس میل خندق پشپگ ورځو کې وکنستلی شو دا وکنستلی شو. بعض روایت کې راځي شل ورځې بعض روایت کې راځي شپږ ورځې. هم محدثین تطبیق دا سی کړی دی وی خندق کنستلی شو پشپگ ورځو کې. بیا دا نور څومره بچو تدابیر چې دي هغه صحابه کرامو چې پورا کول په هغې باندې شل ورځې رسېدل لګېدلې وي خو خندق پوره شوی وو پشپگ ورځو کې. نبی علیہ الصلات والسلام پخفل هم لگیا دے. حدیث مبارک کے راضی جابر رضی اللہ تعالیٰ فرمائی وہی نبی علیہ الصلات والسلام میں پخفل اولی دو چید نبی علیہ السلام پخیٹ مبارک باندھ خور پرتی وی مونگ با خور ورتاولی نبی علیہ السلام بم خور ورتاولا مونگ با گٹی اچتاولی نبی علیہ السلام با پخفلم سے اچتاولی گٹی اچتاولی دو صحابہ اکرام سر پخپل باندی لگیا دے او چی دخندق شروع کولا نو حدیث مبارک کی رازی رنبی کودالا نبی علیہ السلام پخپل روا چولا او بسم اللہ اوی او گزاری روا چو بسم اللہ سر شروع کرا. بیا صحابہ اکرام شروع شو ہر لسو لسو کسان خپل خپل زی کنستو چکن خندق کنستلے شو نو صحابہ اکرام دا دیر جذبین شیرون شروع کرو. یو صحابی پا کچھ غو کلا وی نحن الذی بایعو محمد علی الجہاد ما بقینا ابدا. گور ستڑی ہو کنا صحابہ اکرام ستڑی ہو دیر زیادو یو پل تا قات سالیم وا بل پل تا سخ جمع و دیر سخ تا یخنی وا یخ بادو نا چلی دل پا دی یخنی کی پسڑی آسیم لوگ دیر لگی نو یخنی هم وا بادو نم یخ چلی دل او دوڑیم نوا او کنسترم دیر زیادو. یو صحابی پکی شروع شروع کرو وی نحن الذی بایعو محمد علی الجہاد ما بقینا ابدا مونگ دے نبی علیہ الصلات والسلام سر پدی خبر باندی بیعت کردے تر سوچ مونگ موجود یو باقی و مونگ بجہاد کو مونگ پدی خبر دے نبی علیہ السلام سر سکردے بیعت کردے دے نبی علیہ السلام خوشحالو چید اللہ پاک پیغمبر گورے مونگ رستو کی دون کی نیو مونگ ستا سر ولار یو. نبی علیہ الصلات والسلام چې دا غی دا شعرونه واورید کنه نبی علیہ السلام ول جواب په شعر کې ورکو وی اللهم لا عیش الا عیش الاخره فاغفر للانصار والمهاجره. الله جون چې دا خدا اخرت جون دی د دنیا بس جون دی الله جون د اخرت ته نو فاغفر للانصار والمهاجره الله دې انصار او مهاجر ته مغفرت نصیب کا اللہ دوی تب بخن وکا. او کلب نبی علیہ الصلات والسلام فرمائل وی اللہم انہ لا خیر الا خیر الاخرہ فبارک فی الانصار والمہاجرہ. اللہ خیر خود اخرت خیر دے اللہ دی مہاجر و انصار و لڈیر برکتو نورکا. نبی علیہ السلام پا دا جواب ورکو او دا آغی طرف بوتا صحابہ اکرام ویل نحن الذی بایع محمد علی الجہاد ما بقینا ابدا. او یوز النبی علیہ الصلات والسلام فرمائل وی والله لولا الله ما اهتدينا فانزلنا سكينه علينا ولا تصدقنا ولا صلينا وثبت الاقدام اللاقينا. نبی علیہ السلام فرمائل وی الله کو تامون ته ہدایت نه وکړه کنا تامون ته ہدایت نه وکړه نو ولا تصدقنا ولا صلينا نبا مون صدقه ور کړو نبا مون مونس کړو وثبت الاقدام اللاقينا. الله کوم د کافر سره مخامخ شو الله زمون قدمونه مضبوط وساته. نبی علیہ السلام بدا اشعار ویلو دا غالبا د عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه اشعار دي. نبی علیہ السلام په خپل اشعار نه شو وی نبی علیہ السلام په خپل اشعار نه جوګه دا عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه اشعار دي. نبی علیہ السلام په دغه مکبانی صحابه کرام تو ویل دی وجنا علما لیکي وی کو چرته داس یو مکوی چې ته د مرګرو جذبر اوچتای
مرگری ستڑی شوی دی هغه په جذبه کې راولي او داغه د پاره ته اشعار ویل شي خو دینی اشعار ها دینی اشعار ته ویل شي لکه په غزوه خندق کې صحابه کرام هم اشعار ویل دي او نبی علیه الصلاۃ والسلام هم اشعار ویل دي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل وی ان الاولا قد بغوا علینا اذن ارادوا فتنه ابینا الله دی خلق په مونږ باندې ډیر ظلمونه کړی دي دی مکیو والو پا منگ بانی دیر ظلمو نکڑی دی دوی ارادہ کولا چی منگ کفر و شر تا واپس کی خو ابینا منگ انکار کرده دی منگ سکڑه دی نجی نبی علیہ السلام والسلام بو فرمائل وی ان ارادو فتنتن ابینا دوی ارادہ که چی منگ کفر تا واپس کی منگ انکار کو نصحابہ اکرامو بو سر پا جمع بانی پا تیز آوازوی ابینا ابینا منگ انکار کرده منگ انکار کرده منگ کفر و شر تا واپس ہو نزو دا اشعار بو ویل نبی علیہ السلام و صحابہ اکرامو سر برغ لگیو دیو جن علماء لیکی وی چرتا دا سی او مکوی چی پای که مرگری تا پا جذبه کرا ولی خوشحالی نو تا دینی اشعار ویلیش دینی اشعار تا ویلیشی ہاں دا سی اشعار من دی چی پا کمو که دا خزو صفت کیگی او داغی دا کپڑو صفتو نا پا کیگی او داغی دا جسم صفت پا کیگی لکه کم چی دا دمان دا تفی مفی کئی کنا دین احادیث مبارکو که من راغنی دا سی اشعار ویل جائز ندی ہاں دا سی اشعار تا ویلشی چی پاگی که دا نبی علیہ السلام مدح و صفت بیانی گی او دا اللہ مدح پا کی بیانی گی دا سی اشعار تا ویلشی بیا حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا مدح کے اشعار ویلو یوزل مشرکین مکہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پشان کے سگوستاخانہ اشعار ویل دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدی پکے بیان کرو حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ تو فرمائے وید اللہ فاک پیغمبر جواب اور لورکم پا اشعار کے جواب ورکم دا سے جواب ورکم چی یاد بھائی ساتھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل وی حسان ابن ثابتا کیف بنسب زمد نسب سر بسکای کیف بنسب زمد نسب سر بسکای تب قریش په بدو یادای کنا تب بنو هاشم په بدو باندې یادای کنا نو دا خو زمان نسب دے نو تر قیامت پورې به خلک بیا دوی تب دی را دی وی پاشار کی به یادای نو نو کیف بنسب دا خو زمان د نسب خلک دے نو ته چې دی په بدو یادای نو دا خو زمان د نسب بد بیان ول دی تر قیامت پورې حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ تو فرمائل پیدا اللہ فاک پیغمبر تمال اجازت راکا ستان نسبت داسی اباسم داسی اباسم لکہ دوڑونا چی خلق ویختو اباسی لکہ دوڑونا چی ویختو اباسی کنا داسی بتی ستان نسب سا سیٹ تکم ستان نسب نم با پکی نرازی خو مال اجازت راکا چی صرف ستان طرف نو لزد جواب ورکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتا اجازت ورکو حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام پا مدح کے اشعار شروع کرو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دمر خوشحال شو دمر خوشحال شو وی اللہ دا حسان ابن ثابت حفاظت پا جبریل امین سروکا دا حسان ابن ثابت حفاظت پا چاہ سروکا پا جبریل امین سر اللہ دا حفاظتو کا نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا مدح کے پا صفت کے اشعار ویل جائز دی یوزل پا مسجد نبوی کی حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ ہوں اشعار شو رکڑو عمر رضی اللہ تعالیٰ ہوں تو غصہ شو بی حسانا پا مسجد نبوی کی دی نبی علیہ السلام پا جماعت کے ولانے ہو تا اشعار وائی تا اشعار وائی حسان ابن ثابت وی ابو حریرہ سے شو مال ابو حریرہ لگ رہا ولی وی ابو حریرہ تا ہوا یا ابو حریرہ تا او آیا حدیث چی ما پا دی مسجد کی دا نبی علیہ السلام دوڑان دے اشعار ویلی دے و نبی علیہ السلام مال داد را کرے دے ما تا شاباسے را کرے دے نو علماء لکی چی پا مسجد کی دا سی اشعار تا ویلی شی چی پائی کی دا نبی علیہ السلام صفت بیانی گی دا نبی علیہ السلام پا کسا بیانی گی؟ صفت بیانی گی ہاں نو دا ناتخوانان چی کمی دا دوی قدر پکاری دا دی عزت پکاری خو آغا ناتخوانان چی کم نیکمل ناتخوانانی نیکمل ناتخوانان چې د نبی علیہ السلام صفت بیانې مدح بیانې داغي عزت پکار دی داغي احترام پکار دی ہاں کم کسان چې ناتونه د ټپو په ترس باندې کوي داسې ناتونه او داسې نظمونه ویل بیا جایز نه دي چې هغه د گانو په ترس باندې ناتونه وي نو داسې جایز نه دي ځکه چې د نات شروع کی نظم شروع کی نو یو بل ته بدو ته نستر کی ویل کړه پلان کې غانی پتا راسره واغس نو چې ستا په نات باندې غیته غانی یادېږي نو دا به تکمه ثواب ولري
نو داسې ناتونه ویل نه دي پکار. ها نو خبره مې دا کوله چې نبی علیه الصلاه والسلام په غزوه خندق کې صحابه کرام هم اشعار ویل، او نبی علیه الصلاه والسلام به ورله هم څه ورکو، د شعر جواب ورکوم.